بولزانو بولزانو بس أنا أقول لك أنا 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 اوس چې دې مونږ لګیا یو لوپینځو هغه پروګرام چې کومو ختم شو د سیم په غاړه د سیم په اوس په او اوس چې دې را دې ورته راځو جانګیر دې ټول لاړه دلته پورته مو امیر ته خپل پورته راځو مونږ یو خې مونږ ټول راوړل ځان سره دا غره کې بنګلالو کې انزل نه را ځاله کړه ټوپک لازم کمنټونه واځي صحیح دا کنه بچې ما لوکي ویني دا برا مله کوئی چې مسافر ما دیو کړه دا مزید یو دا غره لوکي ویني اول پس کارو ولې دوه باندې ستړي شو بیا په پخې دو او بیا وڅ کو ویندل باندې ها او څه څنګه نه خبرې کی تیار دل له روډیو بس نه خوري یو بل دا کیو کی یو صحیح او خبره ده چې اومو پړه یا رسامه مو پړه سامه مزه او پرپوز ټول ویل او ما ده کنه او چې دیږي دا اخري کوه ته نه چیم بګنه ها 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 نو عمر خان سلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا بكم شنو وایما او ملک وای چی السلام علیکم څنګه برو نو بالکل خیر ده او سنم وای چی هاي او سنگار وای چی خدمت واتس اپ نمبر راکا کنه دا چل لار مت خدمت مال اندر کې انسان لري مال ویزا تا کوي چې واتس اپ نمبر اگر کمایا جاوید افریدی چې خندلی دی او بل وای چې جانجی پای چې سم وکړل سم کړل دا ما ته چې نه دی دا ښه مونږ ولې غوبل او کيار د سین په غاړه فاطمه حفیظ الله وای چې نایس نو بس مننه او سلام کو ویږي کو او خان کو کو وای سلام او کوسو کوسو مزالو خوین دې زکه چې دا ته ډیپټی شو اخر نه او ولا چې ډیره بده یاره چې هغه پروګرام ختم شي کنه دا یو کار چې نه چی کنه ولو غو کار ته پات شي او ته کې کوم ډوخه دې نه دي ټرین سه دې دې سپڅي دې دې کوم دا ورته کاوه درنی نه کاوه وسکو بس زه ته کاوه غدم بس تاسو چې ټرین راځي مونږ ورته کاوه وسکو او بیا به دې دې سه په ما دا ټرین چې دوی انګریزي خواله ورزو دا چې وی لاړه نو
نو دته سامان پاوالو نو ما سامان ورسو خپل کور ته خپل سامان وړ لازم کور ته لازم سامان ورسو نو موږ سامان چیرې کور ته ورسو سټل میټین کو نو بیا اوس په موږ پسې وړ دو دینې تا جانګیر کور پاته وړ دو ور پسې او کاوی ته کړو مې مې ته مې زه تر دې وړ بس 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 اغه لرګي والا ابل کې نه ځو ابل وی سلام علیکم سلام اور مستا وی چې راي خانو فواد خان وی سلام علیکم سلام الک امیر استاد پارا س او شو امیر دوی تو وای کنا و چا چا چې دا پیج فالو کړی دی کنا امیر دا کسان دا پیج لایک هم کوي دا چل لے کنا جدنا لائک ورکے پوچھ یہ منگ ویڈیو گانو تا لے کنا ورکے ویڈیو گانو تا نو پیچ چند کلا فالو کی کنا نو تا تا دو اپشن رازی یو در تا دا لائک رازی یو در تا فالو رازی کنا نو دیر خلق سر فالو کی و لائک ورنکی کنا سٹرنا نہیں پکا سٹرنا مارا لے گئے خیر درو لے گئی غم رو لے گئی پاوہ نکی نو دا پیچ تا چی کلا لارشی نو تا سرال تا دو بڑھنی یو فالو یو یو لائکی نو فالو ایم پی یو لائکم باشی مرشان خانو ای جزا لگا دا ما دا سزا فالو بڑھنی برا ما دا پیچ دی سید اغا نشو کئی ما دا خپل سید زل دا پیچ سو پوری چی دا دس ازا لائکون نی برا دا ایمران سر دیاتے ندا روان ایمران دا خپل کار دا رو را دا اخیرنے کار اولوی چې څنګه یو السلام علیکم څنګه جناب عمران او خانداګان ډېری مکوا خوده خو صحیح صفا کړی خالو کی صحیح صفا کړی لوغه مې صفا کړل څه مې صفا کړل نو ورته خپل یې لوګان په خاله لوګان نه پکو ګان نه قهوه پکو امیر څنګه یې نو بس امیر بالکل خله مننه خوشاله اوسې ته څنګه اور شبی سلام امیر بھائی او عمران تان وعلیکم السلام ابو زمنہ رالے کے لیے او بل وہی چے ہائے او محب وہی چے امیر تا س ائی ڈی صدا نو زمان ما ائی ڈی تعالی نہ دانو مشکل دا تڑی دوست بات یا اخری زمانہ والے ابل نکلے دے امیر ائی ڈی فرینڈ سا فرینڈ سلام علیکم سلام ہاں لولی خان ایمان لولی خان په نامه باندې دا آی ڈی اور ما سره فرینڈ پورا دی ما ته روکس ما کوي امیر امری دی چایم لما پیج لایک کی لما پیج لایک کی لما پیج فالو کی لما پیج لایک کی ګور سلام عمران تا سلامونه علیکم سلام اور سلام علیکم علیکم سلام دا صلاح الدین خان وی ابل کلی چ او خبرې چې کله زله ابراهیم دا امیر په موبایل باندې کلنګ کلنګ میسیجونه راځي چې ڈائریکٹ پر اور اپ میسنجر باندې میسیجونه چالو شي چې کله لایو فراغلی ته امیر استاد پیپر ایسو شو بس دعا کوا یارا پیپر مې ډیر سوس پاتې ان شاء الله دې میاش کو کې خیر ان شاء الله کې دې چې یا یسو کې نو کې بس دعا کوا ان شاء الله په دغه میاش تی یس پک یس یس سلام ته وایا او دا په فوسی کسان دي کنه نو دا غطا مې نه یار لایک کی کنه یار پیج لایک کی کنه الګا پیجو نه لایک کو یارا 187 تا 190 تا تمام کریان مې تقریبا 200 تا تنان ورسېدل 200 تا ټول لوخ مې ټول الماره سم دا کنه دا لوخونه عمران جان څه شو عمران جان دا عمران جان دا دې حاضر جناب قربان شنو دا کنه زړه خالی وي دا بدران یې ماډه کنه بدران و تو وہ بات ہے کم بدران ہاں کمنٹ کی خسوا بدران کی مزہ تو خدای کہ یہ مجھ کم بدران یو کنا پری ال کی مون میں پری ال نا کو لے سر کمال لے اچھا لاند میں ستیری کو تو سوچ دے نا سلام گڈ تا علیکم سلام او یو خان دا بل اکرا بلوچ وای چی اکرا بلوچ یو غلط لفظ استعمال کړی کنه نو یاره تا ته خواست ای چی ته په خلی دیش نور مې استعمال او کوا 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 ایمو فالوور دی اته موږ فالوور دی اته کوا کوا نو سو پچیس نو سو پچیس کسان شو دا نو سو پچاس تیو سو بشی کورا خاطر که غران کمین سو کی سوزای سوزای پوی شو خبری باشه دا امران نندی خوشحال دی سوزای این دخی چینی وچا بس بکاوام پخم بزر دا خبر دا چی دا کنا
چې عمرانه چې یو نیمتنی کنه هغه پته نشته چې خدای وته پکار شي نور څه خبره نشته کنه موږ اوسه پورې چې غلطه خبره کړې یاره زما ټیک ټاک ته لایک شي زموږ یوټیوب ته لاړ شي زموږ فیسبوک ته لاړ شي که چته یو غلط ویډیو وي یا موږ چا پس یو خبره کړې یا چاته یو کنزل کړې په موږ باندې تاسو ثابت کړئ نو ستاسو لاس او زموږ ګریوان صحیح ده کنه نور نور زتا ستوه ما تاسو یا وګوره خبره ده کوم دا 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 ارچ خپل یو ذهن دی خپل یو سوچ دی پوه شو یو انسان چې خپل څنګه یې نو هغه ته نور خلک ما خبره راځي چې موږ هم خلک نه یو کوم موږ خپل ځانې قضیه ته چالو شو کنه نو تاسو ما پیژنې چې زه سوک یم پوه شو کنه بیا افریقا یم پوه شو او دا په خاور سره تعلق ساتي کنه نو خبر از ده کنه چې مولم هر څه راشي هر څه راشي لیکن انسانيت له خشه ده صحیح ده بس موږ په لاره چو کو یاره که موږ ته کنځل کو یی چو یاره که نو چې ته ماته اوس کنځل کو کی تا ته په سم لاره یی ها یو کس په کنځل کې دل ته ادرس او کسان ناس دي کې به یو کس کنځل کې دا د دادو سونین نه کسان بچی دی خط کمنټ کوي نو ستا په کنځل باندې موږ ته سن کیږي ولټه تا به خلکو کنځي لا خبره نو بس خبره دا چې دا چې تاسو به لایکونه درکې لکه مقاله چې خې خبرې نو خبره دې څه کړه هغه یې جامره چې ریسپیکټ غواړي نو ریسپیکټ وکړه چې خلک تعالی ریسپیکټ درکې دغه خبره دې ملګری دومره خپل د واغانې کړې یو لاسونه را لګې او دا چې کوم نه دا په سعودي کې دی موږ ماشاالله موږ سره ډېر مینه کوي خدای چې ماته روزانه میسج کوي ماته روزانه بس یار چې دا خبره کا چې سپیشل د واغانې کوم سعودي دې سره راغله دا تم څه دوا وکړه مطلب دا چې خسړې مطلب دا چې یو خو کمنټس یو خو خبرې یو هغه کوي کنه سړې اوس را بیا مو نور تم خلک وایي چې دا خسړې خسړې کما دا خسړې نه ماته ته نه وایي او بل را دومره خپل خوره باندې د دې خوره دومره خپل د پوي شو چې نو خبره راځه کنه یو تن ګوره هغه وکړو کنه بیټ کمنټ وکړه بیټ کمنټ وکړه او لیکن موږ کیسه مر باسه وکړو کنه مر باسه نو شاید ډیر کنه نو زه هم چې تاسو کوي نه دا به باس کو مطلب چې دوت بنیم سو وطنان ته کښ کنه دوت بنیم سو خو موږ څه خبره وکړه کنه موږ غلطه خبره کړو اوس ما غتم کنزلې چا جو کړې وې دلته به نور ما ته کنزلې کولې بیا به نور ته مونږ کنزلې کولې بیا به نور مونږ ته کنزلې کولې دا به یو قصه بده نه جوړه کوي نران هغه دی نران چې مخامخ درته څه وایي مخامخ درته مخ دا خو مسجل دا چې مخامخ ته راته وویل کنه مخامخ وای هغه ویني هغه کوم شپې هغه دا پته شته کنه مخامخ خو بل شي خانو بس مړه خبرې پری او بل وی واتس اپ نمبر راغو اسلام دا اسی دا سی یو نیم کسی کنا لکه ته خو لا ډیر وو خوش کلی ته نه تل کنا زتلې مزمت تل ریاض لا کلی کې له جانګیر تل ته چل د کله لاړ شي کنا برو او تا سره ال خلک ملو شو ته دا وی مينو مينه بیا به تا ته پته ولګي بس ما هو ته وی نه را وای ته مخامخ راشه بالکل نو صحیح خبره وی مينو مينه کنا جواب زتلې پاکستان ته ولا دومره خلکو مين را کړې یرا پلار کی دروانم کنا او خلق برونی ولا مورور چه د روټه او خرو یمو یمو زیتا چې ته داخل شې قسم نه خلق ته پتا نه و خیبر پورې خلق نه کمنسر ما نه چې مو ته پتا نه ما زړه ته سوي نه مونږه ال دا غو چې ا ویډیو وتا کدی یو چې نه کی مونږه کوشو کنا هغه دا سره هغه علي مسجد سره خوا کې یو ډېر خولي زول ته مونږه چیس کله نو رور کومه گاڑی بوته مو رور دی کوشو کنا اسپا ما وی ما دیته تاسو گاڑی کی کوشی مونږه پیاده در زو ویډیو جوړوم دی ځکه ا ولری زینا کسان ولید ما را منډه والے اور عالم ملو سن را سره ګور دا عمران بھائی چکم دے کنا دا عمران بھائی چکم دے دا ما سره دلته ملاو شوې صحیح دا کنا او کما او د پمنس کی څه خبره وای یا مونږه خراب یا غو نو دا به ما هیڅ کلم جمع ته نه بوتلې بالکل صحیح ده کنه نو ګوره چې چاله مینا ورکه کنه نو مینا بدر کی لاړو پاکستان ته بللا ملګرو میسجونه کول وی زمونږه زه دراشي زمونږه زه دراشي د څه د وجه نه شون درتلې ز سره په سره 25 ورځې چټي وځه ما نو هغه کې به ما کور کې ټیم تیرو ملګرو لبتلم مخوا دی خپل کارونه به ختمون
او ان شاء الله په بل کال کې در روانه مو پوره په غد چولې باندې در روانه دا ته نه تنگ شي بیا ورانه تنگ شي چې کم سړی وي چې عمران او زو ورته هم درغ لمالې عمران او زو هم درغ لمالې دی باندې ها نرمي ډوډۍ با روزه تنگ با ګرمي روټه بتاو سره خرم د سار چې بتاو سره سکم د ماسوتنه روټه بتاو سره خرم مازیګری چې بچکر تاو سره هلکا خبره داسې ده کنه چې تا ته وسه غ چالو شول لایکونه ته چالو شول ها سیدا اور نتایو کومنت شو دی ویلې تا پاره کې فالو شته دی لایک نشته دغه خبره ده فالو ورزما شته دی 10000 نه زیات دی ها چې فالو اپشن شته لایک اپشن نشته نشته یار دا مو مو کوسو دا وزو شک کوم چې دا لایک کم کم دا لایک چې زما تم کوم چې کوم چې زما له دې چې فالو شته ها نو هغه وی چې الګ از مت شو نو از مسترم ډیر وخاندل او ډیر وخاندل خندانم کول میش نه او وسناړو هغه جانګیر تر موږ روانه موږ لګالو خو مخې ته پاکول مو پروګرامو نو وسو روان یو ویډیو وتا سوینه یا عظمت خان په یوټیوب باندې راځه نو مرګری وس وی کمنټونه وایو سیدا نو شعیب خان وایي سلام علیکم سلام کیسم نه ډیره غټه کړه لیکن تاسو به شاید مون خبره اوریدلی چې مون په سبا باندې وکړي نو خیر یاره چې هم کنزل شروع کې نو بیا داسې شوی مینا خورکه نو خبره ده چې دا بس امیرا کرونا فتو ناس یو او دا خصوت اتا خوری نو پتا نیز جسا دیو لیو پیسی میت دی پوینا شام او دا بل شهی نرا خوش کردی پتا نیز دا لیکون دی تو شده دا والا دای کر وازمت سو شو نازمت خو وست لارو جانگیر کرا او منگم واروانیو او برادر ای لاو یو سو ماچ نو بس مننا هاری سرورا مات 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 او الک څنګه نو بالکل خو اتلی ویزا پکار ده نو برو تاسو اسلام آباد تلار چې حالت تاسو وګورئ چې ان شاء الله تاسو ته ملو شي او فاروق جان وی چې واتس اپ تاګه نو واتس اپ بولر کی شهزاد خان وی سلام نو علیکم سلام او سالار خان وی سلام او سمی خان وی چې رور تاسو با مونږه ته دی یورپ طریقا اوخه نو رور جان یورپ طریقا در تخیم کچګور سره خبر او کوم غندره روان چې بل طریقا نشته دی امیر گر درتا ہے انتظار کئی دے بس دی پر گڑا نشتا دے خالی گریل پروگرامونا دی نو بس مگا گریلونا کو اس گڑ مڈ نشرا واسطے ہوئے دے گڑ مڈا چرا بولی مڈا سبزی گڑ رانا سلام رو علیہ السلام وخا رولو پویش خڑی را وخا رولو دا گڑ نرا دا گران پروزی خوب از دادا چی سی پخشی ریاض اخا ابل وی چې ریاض څنګه نه ریاض خو پاکستان کې ده کنه یالته وته په ریاض پاکستان کې نه کوم فرالي دی یا نو راتو وای چې نمبر ممبر را سند کړي ډیر ښه سلام نو ریاض له ورکو کې په ورته ورکې هم له بیروډي اور ادر ریڈ کی ویزا انفارمیشن نہ کانو انفارمیشن بھائی انشاءاللہ ویزو در کو اس خفل ال ویزی نشتے دے کار کلا راغ لے بیو چلا یو ویڈیو جو کو تے نے دا ٹول نو بس خیو ابراہیم خان وی سلام علیکم سلام اور سلمان خان وی سلام جانے نو شہزاد خان دا سلام علیکم سلام اور خالد وی خلیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام برو تا اسلای تا کنه زو کپڑے بدلا ابل وای چی پټیا آی لو یو ٹو پټیا آی لو یو نو آی لو یو او فضل وای سلام برو نو وعلیکم سلام اور ابل وای چی میچ ماس مات کا مات کا وعلیکم السلام وعلیکم السلام او عمران نمبر را کنه بس عمران ل پخپل نمبر رکی هم خانو کیسه دې سیوا کنه ملګرو په مازه مازه سکما او دا موبایل به مرته چارج ته لګوم دا زما دې نو ها وی کنه ها
رورا غلط مسج نه ورکوي لګ داسې قصه ده ملګرو چې د ویزو باره کې چې درته زه ووایم که تاسو ملګري چې دی ډېر ملګري دا کمنټ کوي یاره د یورپ ویزې د یورپ ویزې د یورپ ویزې یو خبره درته کوم د یورپ ویزې نه ملاویږي صحیح ده د یورپ ویزټ ویزا ملاویږي شنګن ویزا ورته وایي شنګن ویزا هغه ویزا ده چې ته په د یورپ چې کوم یورپ یونین کې چې کوم ملکونه راځي 28 ملکونه دي دې 28 ملکونو کې ته په هغه یو ویزې باندې ګرځېدی شې د هغې د پلی طریقه څه ده او هغه به تاسو ته څنګه ملاویږي اسانه طریقه ده اسانه طریقه ده اسانه طریقه ده چې ستا پاسپورټ باندې کم از کم د درو ملکونو ویزټ لګېدلي تا درو ملکونو ته ویزټ کړي کم از کم چې ستا په پاسپورټ بالکل داسې نه چې لکه ته اوس لاړ شي پاکستان کې پاسپورټ جوړ کړي یو ایس ایم پیسې کې ورکړي نه داسې نه چې کم از کم درو ملکونو ته تا ویزټ لګولي دویمه خبره چې ستا د بینک سټیټمنټ وي کم از کم د شپږو میاشتو درېمه خبره کم ملک ته چې ته ځې د هغه ملک باره کې معلومات لکه اوس مقصد ته اټلي ته راځې تا ته به وایي اټلي کې ته کم ځای ته ځې نو زه اټلي ته ځم نه اټلي ته خو ځې خو اټلي کې کم ځای ته ځې اټلي کې کم ځای ته ځې دا خبره به ورته کې نو ته به ورته یې چې یاره زه اوس کم اټلي کې چې کم مشهور مشهور ښارونه دي دا چکر ورته به یاره زه به وینیزیا ته ځم هلته به درې ورځې تېروم فیرنزا ته به ځم هلته به دوه ورځې تېروم میلان ته به راځم هلته به یو ورځ نیمه تېروم هلته نه به ځم سویزرلینډ ته سویزرلینډ کې دې دې ښار ته به ځم دومره دومره ورځې به تېروم فرانس ته به ځم دومره دومره ورځې به تېروم خو زیات ټایم به ته په کم ملک کې ورته ښایې چې کم ملک امبیسی کې ته د ویزې اپلای کړې لکه اوس مقصد ته د اټلي امبیسی ته تلې اټلي امبیسی کې نو ته به ورته چې ستا د یو میاشتې ویزا ده نو ته به ورته کم از کم 20 ورځې په اټلي کې یادی چې 20 ورځې به زه په اټلي کې تیروم خو داسې نه چې بس یاره زه شل ورځې عمران به وي زه به شل ورځې په اټلي کې تیروم نه دوه ورځې به زه میلان کې تیروم دوه ورځې به زه وینیزیا کې تیروم دوه ورځې به زه ناپولي کې تیروم دوه ورځې به زه بولونیا کې تیروم انکونې ته به ځم روم ته به ځم دا هر څه به ورته وایي هغې به مطمئن کې نو اله به تا ته ویزا ملاویږي خو چې سپا پاسپورټ وي تا ته بس کله ویزا نه ملاویږي بل خبره ما غو ورځ یو وریده ما ته خپل معلومات نشته دي زمون ملګری پر راغلی دي خو ما ته خپل معلومات نشته دي زمون یو ملګری دی هغه دوبه نه راغلی په ویزټ باندې دوبه کې اوسېده دوبه کې پاتې کېده خو هغه سره ویزه چې ورسره کم و هغه د کاروبار ویزه و ورسره لکه داسې ویزه نه وه د کمپنۍ ویزه نه وه ورسره کمپنۍ والا ملګري مونږ ته میسج کوي یاره څنګه به درشم دا خبره نشته دي چې آزاد ویزه دي د کاروبار ویزه دي نو ته راتلی شو یورپ ته چې کاروباري ویزه دي سټیټمنټ دي وي د بینک او نورو ملکونو ته ویزټ لګولي په هغه ویزه باندې خو بله په پاسپورټ باندې خو بله ورځ مې یو خبره واورېده وی چې ډېرو خلکو له په دې وجه باندې دغه ریجیکټ کوي په ویزې ته چې تیپ لېږي کې هغه درله ریجیکټ کوي په بل ملک کې چې یاره ته د پاکستان یې نو په کار یې چې ته هم پاکستان نه اپلای وکړې ویزې ته نو هلته نه به تا ته ویزه ملاویږي داسې تا ته ویزه نه شي ملاویدی چې ته اوس مقصد په دوبی کې یې پاکستانی خو یې په دو اوسې په دوبی کې کاروبار دی د دوبی کې او هلته نه ته ویزې ته اپلای وکړې نو وی چې داسې طریقې باندې هم ویزه اکثر له کینسلی ورله ډېر کم چانس دی خو اکثر له په دې وجوه باندې هم تاله چې دی ویزه کینسل کړي نو دغه خبره ده او نور ملګری چې کم ما ته وایي چې یاره ته پاکستان ته رالی تا مونږ ته ونوې او ته غلی رالی او غلی لاړې ګورئ ملګرو زما 25 ورځې چوټي وه زه چې زما له شپږ کاله وشو په یورپ کې اووه کاله سوري اووه کاله مې وشو زه په اوږده چوټۍ باندې په لومبي ځل باندې تللی وم په 2018 کې چې ما دوه نیمه میاشتې چوټي تېره کړې وه صحیح ده د هغې نه پس چې زه تلی یم کلم په چوټۍ باندې دا درې څلور پیرې زه لاړم زما 25 ورځو نه زیاته چوټي نه وه واده له چې زه تلی وم نو زما دوه میاشتې چوټي وه ښه واده له تلی وم او دوه میاشتې چوټي ما تېره کړې نو زه چې دی ډېرې ورځې چوټي نه شم تېرولې نو دې کې ما ته ملګري کمنټ کوي او ډېرې ګیلې ما نه کوي یاره ته پټ راشي او پټ لاړ شي مونږ سره مېلو نه شي پټ راشي دې پیره دې انشاءالله در روانې ما دې بل کال کې د خیر سره روجې نه بعد یا روجې کې ښه په اوږده چوټۍ باندې در روانې ما بیا بروره تاسو به رنګ کوئ زه به ښایي او زه به درځم تاسو به رنګ کوئ زه به ښایي او زه به درځم تنګ به شي رانه تاسو بیا تاسو به ما نه تنګ شئ چې یاره عمران خو مونږ لیونی کړو
بس سره پرنگ با کوي او زه درزم رنگ با کوي او زه درزم نو بیا به زه تاسو سم تنگ کما د غرمې روټۍ به هم تاسو سره خورم د سهارې چای به هم تاسو سره څښم د ماښامې روټۍ به هم تاسو سره خورم چکرې به هم تاسو سره وام او بچې چته مې بوزۍ در سره وځم نو انشاءالله در روان یمه دغه ورځو له د خیره سره شاید چې عظمت هم را سره در شي ریاض را روان دی او کیدی شي واپس را سره لاړ شي او امیر خان دی الله پاکو کی چې دواګانې ورته وکړي ټول ملګري چې دا کاغذونو جواب یې د خیره سره راشي نو انشاءالله امیر خو د ټولو ډومبې به را سره روان وي پوه شوې او زما خو په خیر عاده ده نور چا نه یم خبر خو زه پوخ انشاءالله در روان یم د بل کال کې د روژې نه مخکې یا د روژې نه بعد انشاءالله روژه به دلته تېروم ځکه چې روژه کې پاکستان کې ډېره ګرمي وي نو روژه به دلته تېروم او درځم به د خیره سره نو بیا به سم غوبل کړو دومره اوږده چوټي ده که نه چې هغه تېرېږي تېرېږي که نه نو ما به تاسو لړس کاکړي پوه شوې بس وروره تاسو زه داسې کم که نه چې بس تاسو به بیا وایي چې عمرانه ته به کله ځې عمرانه ته به کله ځې پاریو ته به هم خېجو مره یو ویډیو به هم په پاریو کې ګرځي په ټیک ټاک کې نو بس دواګانې کوي چې دا کارونه مې د خیره سره ختم شي او سیټ شم د خیره سره دا خو پخه خبره ده یا د روژې نه مخکې او یا د روژې نه بعد خو غټ اختر د غوښو اختر به مې په کلي کې وي امیرا وای وای او امیر هم وایي چې یاره زه در سره ځم نو بس الله دې وکړي پوه شوې دی خو به د غوږ نه رانیسم او ځان سره به یې په زور بوزم د خیره سره نو څه وایي خلک څه وایي لکه چه وایي خلک لګیا دي د ویزو باره کې مې ورله معلومات ورکړه چې د یورپ ته به څنګه راځې د یورپ شنګن ویزه د 28 ملکونو ویزه ورته میلاویږي چې د دوبۍ او سعودي نه راځې څه طریقې ده پاکستان نه راځې څه طریقې ده مهمه خبره ده چې ستا پاسپورټ سپا دا غریب خلک دي وروره دا په ویزو نه شي راتلی سپا خبره نو بچې په ویزو نه شي راتلی بیا امیر سره رابطه وکړي ما سره رابطه کوي چې ځان درته ښیم چې کچازبر درته ښي بس راولي د ویزو خبرې چې ورته کوي داسې خوشحالېږي دا خلک واټساپ نمبر سینډ کړو خا واټساپ نمبر ورته سینډ کړم نو ټیک ټاک آی ډي دې مینشن کراته ټیک ټاک ایډی زما عمران جان په نوم باندې دومره غټه ایډی ده عمران جان 505 سرچ کا او تا ته به زما ایډی راوړي عمران جان 505 سټی مای ټرین مړه دا ټرین ټول کار خراب وي کنه اوس بل ټرین بیا څه ټایم دی نه وخت بیا 9:30 بجې دی 8:30 تو ګوره نو خو که هغه ډاري کوي هغې کې به بیا لاړ شو ډاري شته دی وروسته دی که نه نو خو وایم چې څه ټایم دی ته چک کړه لږ ښه هلکانو دا کنځلو ما کوي په 20:34 دی 20:34 8:30 بجې هغې کې به لاړ شو که نه که نه موږ به دلته مړه دا ملګري دي سره به نن لږ ګپ ولګو به زه به په ته لګ راکه ما زه باندې لګ دی نه راکه وخت چارج پروت دی چارج ته پروت دی امریکا ته وخت لږ هلته ښه وي 7/7/2023 لکه دی په 7/7/2023 را روان دی ښه نو داسې چل دی که نه چې عمران بچای وسکي یاره والله چې زه لږ ټوخېږم ډېر یاره الله دې خیر وي سلام څنګه عمران جانه شعیب بھائی او وحید خان وایي چې برو پلیز ماته د واټساپ نمبر راکا نو واټساپ نمبر به درکړم خو زما پ نجیب الله وایي چې السلام علیکم کوم ځای یې کوم ځای یې ته کوم ځای یې او کوم ځای کې یې نه کوم ځای یې کوم ځای یې مطلب دا یې لیکلی اوس که وایي چې د کوم ځای یې نو د 400 یم او دا پرېدو دی او که وای چې کوم ځای کې نو مونږ دواړه دې وخت کې په کور کې یو او په اټلي کې یو ښه نو سلمان سلام سعودي عرب نه نو وعلیکم السلام او بل وایي چې عابد خان سلام را لګلی دی وایي څنګه یې نو بس بالکل ښه حضرت الله وایي چې زه به څه مطلب وختي سره ته بلال خان وایي چې هاي او عمران خان وایي که نه دا واټساپ نمبر به دې زه په دې کومنټ کې ورسینډ کوم
خبرو موقع ورکا بس تما گنے گا کنا زانے روڑی جوڑ کڑا نو تا تو بیا تختی گلی چھ خبر نہ کو در سر او مر چار فو کا سان دی ابل وے جی السلام علیکم وعلیکم السلام او بلال خان چھ ہائے ہائے او الکا برو سنگ نو کم یو برو تا تو کتا سر نو علیکم السلام وڑ کیو وڑ کی داسی جان لگا نا جدا یورو کو بلا وینی او پکڑ کے پراتی دی ہاں قسم پکڑ کے تو دستا نہیں نہ میسی جنو لا الہ چھ کڑ کے برو دی کنا او یورو سوچ کے کنا سم مدد سم مدد کی کنا لکہ منگ چنل تک کڑ کے پراتی دی بس یورپ بھائی پوش مزے بھائی ویاشی بھائی اوبلی بھائی ہاں او بس دا تک را تک بھائی پوئی شو منگ دل دا پراتی اوپا کٹونو کلا سوچنا تو علیکہ تام جانے چالو دی خواہ الامبرو والا دا خیرو کی جدا ویڑ کی سوک دیا رہی علیکہ الامبر سین نکی سڑی رانی بل خواہی خواہ ابل وئی چی عمران سنگے الحمدللہ شکر استاو دواگانی زمارو رہا او افتخار سے بھائی چی السلام علیکم وعلیکم السلام او جنید خان سلام برو سنگے وعلیکم السلام کوچے الگ کوئی گنا چی سنگے برو کوچے دم پی جانی دارے ما مخر آپے گی سلوٹ تی در تیار بلکل خیو اس کا تو آگانی کوچے غیر دو چھے گندارہ ہی نظر ساو کرا عظمت برو سنگ دے نو بس عظمت خوب بطور کو دے عظمت خانم خلے وقتی لے برا غلیو منو کتم نو پروگرام ہم چالو کڑے و خطاب ساگا ٹیم کی نو ہی نو یارا خالتا نیٹم سے ہی کارنا کھا برو دستن ویزا ارپومیشن رکھا خبر آسے سٹوڈنٹس ویزے ارپومیشن غالی خبر آسے دارا کرا تو اللہ مات نشتا قربان خبر ادا ز سٹوڈنٹ ویزا ال تر وجی تے اس پتہ نہ لگی مون تے نہ مون تا پ خدائی کینو کو چ مون تا دی اس پتہ نہ لگی ہاں او چ سوکرا شی کنا تا تا خ پتہ چ انفارمیشن تے نہ واخلی کدوی ک عمران مداری کی تاسو تا وے صحیح دا سٹوڈنٹ ویزا بارے کی مات اس معلومات نشتا دے و عظمت تا معلومات شتا دا کچے اغه سره ډیر لکان چې کم په سټوډنټ ویزه باندې راغلی اغه ور سره ویډیوګانې جوړې کړې دي او تاسو ته خولي شیر کړې دي ناغه ته د دې زمانه زیات اغه ته سټوډنټ ویزه باره کې معلومات شته ده ابل وی چې عمران ډیر سویټ لګی کنه و دا ټول د فلټر کمال دی فلټر ماما زنده باد دا نه دا دا لري ایران دی فلټر ماما زنده باد مونږ به وایو جی جی فلټر تو مقام دم رخ کو لیے نہیں ہوا رہا کر اچھا تو دو کرے اپن وی جی عامر خان زڑے تو خوشحال ہے کنا زڑے نے زمیر گل جوڑ رہے اے اے مہی پئی جی سلام نا وعلیکم السلام اچیومنٹ کی رسید ہے نہیں اولے نہیں رسید ہے سلام برو سنگے نو وعلیکم السلام اپن وی جی کال نو بس کال تو کنا ویسا ایسا خبر ہے بیا برازین ال تبنا سکرا ہاں او زکو تو ولا مشکل چانتا کینن نشینه کینه منابه څورکاوی هغه ما نه بجی راچیږي اتنی مند بلم راچی صحیح دی نه بجی خو سلیم خان وی چې کالو کا یار کال نکو بس خبرې کو او چې اسات خان وی سلام علیکم سلام او قسم در کوم الیاس چوٹایم الیاس چوٹایم سلام الیاس دا تو کلی ولا کوم الیاس ته ولا کوم تلګي لغزان راته دا خو بلا کمل ته کته تا ته پرتی دي نو بس تر الان دې کړه شي کنه ما خو دا شي و دا ټول خو کته بلا شي الیاس الک تعارف کرا تا کنه قربانو مې نه پیژن عمران مې لایق او دا عمران را باندې ډیر خوګ لګي ثانکس برو مننه الله دې زکو ممن شنوره وای جاسلام السلام علیکم سعودي نه نو علیکم سلام او سلام څنګه ورو نو محمد وای کنه چې سلام علیکم او بل وای چې کفایت وای چې عمران اورورا دسلیبی ویزا دسلیبی ویزا غوړی شي دا کوم یو دسلیبی ویزا کچی ورو سربی ویزا به لیکلی یا سو یم چې لیکل دا نو پتا ونه لګی دا وختو ابلی چې کال می او واجد وای چې سلام علیکم سلام عمران علی وای چې عمرانا
ډیر خسته ده یار زه هم دردمه د فلټر کمال دی دا ټول دومره خسته نه یم دا ټول د فلټر کمال سهیل یاسر وای چې هاي او وجد وای چې هاي او احمد حسین وای دا ورک دا ورک پرمننت وای دا خی ورک وی ورک ورک پرمټ ته امر سهیل وای سلام چې دی اغه اټلی کې خونه ملاویږي اټلی کې بندي او په پرتګال کې او پولند کې او دغه ملکونو کې ملاویږي په اټلی کې باندې ورک پر مټل ته نشته اټلی کې خان سات خانوی چې څنګه یې او بل ریحان الله وایي چې سلام نو توفیل خانوی چې زه چې کومنټس وکم نو تاسو خپلو کې خبرې چولو بس سم دا ستا کمنټ ولید ستا کمنټ ولید نیک نیک او نیکو چیلی کلی نیکا سشی نکو لکا لکا نیکا سلام قبول که دا دوبای نانو والیکم السلام یا چین خانوی جسنگی برو نو والیکم السلام خیر خیریت بشکر خیر دی اور ادمت سرم نلگی مالا نلگی ادمت وسم نمرا گب شپ لگو لو پیچ تور ننوزا یو پی نیمه گینٹا مخکم لائف شیئر کردی دی تول والاڑو پروگرامم کردی دی یوزے غوبلو لوی پروگرامو خواه عبدالمجید صاحب وی جسنگی نو بس بی ار خیو بس شکر دی واسه تیری شکر دی وعدانی دی الحمدللہ سملی محمد نور وی گنا باچا رحمان زمونگا سرا یوزے کور کی بچا کور دے مونگا سر یوز بچا سے خود مون مشر دے دالے ما بچا خود بچا خود مونگا صدر دے لاس تے اخو مونگا صدر دے مونگا صدر سے ہاں اخو لگا پاکستان صدر تو لوگ بلے کرسے پری دی کو بلے کرسے نہ پری دی گرے ما جلیبی پکڑی کے چیلی کلے والا جلیبی لیکلے زلوبے جلیبی ہے کس چیئے ہی کرے خواہ عمران لمبر ٹولو راشو پا 999 روپے تا دم رسپک دی زمان نمبر یارا چتا ڈالر خو یاد کنے تو روپے یاد ہے 999 روپے سے شیئے چتا یو 1000 ڈالر خو یاد کا کم از کم کرنو چسو خو دی پیوشی خواہ وڑنگ یار ہوئی چی سلام علیکم سلام اور ابلم سلام نے لگلے پزڑ میں ارمان دے پزڑے ارمان دے چ لندن تا لاڑ شو واہ واہ زمان پزڑے ڈیر ارمان چ امریکہ تا لاڑ شما زمان پزڑے ڈیر ارمان چ سعودی عرب تا لاڑ شما اے ما چ پزڑے کو ارمان دے پاکستان زمان پزڑے ڈیر دا ارمان چ امیر سر یو دے پاکستان میں جے پزڑے میں ارمان دے پاکستان تا لاڑ شما بڑا دوا ہو کو چ پاکستان تا لاڑ او خبر یہ دی پاکستان تا ولی دی بس نو کوئی کمنٹ کیوں ہے ایسا چا میرے پا پاکستان تو بولی سیزا زیزا کہ شاہ بھئی کمنٹ کیوں ہے خواہ سلام جو علیکم صلی اللہ دا مردان دے خواہ دا مردان دے دا مردان دے دا مردان چی دا مردان دے مطلب تیزا لکھا لے چیزا مردان یم شاید دا سی لکھا خواہ تو دا مردان یہ نو بلی کلے خواہ مردان خوز آئی لائی دا کم زیدے دا کم زیدے دا زمونږه کور ده کور دا زمونږه کور ده کور دا زمونږه کور ده اه مونږ کوله ده کوله السلام علیکم څنګه عمران خان نو بس عمران خان مو کر الحمدلله استاد دواګان الله جابر ارمانی وای چې څنګه نو بس بالکل خیر ده رول جانا تاسو څنګه امجد خان وای سلام جی وعلیکم سلام کاش چې زه دا غټ وې تاسو سره تله وې اتلی ګر پدای چې زله غټ وځي وې تاسو سره اټلی تلای وای کله کدا ما نه دا له کوم پارٹی کې مو شوم وره خو اوس غټ شي یو غل شي یاره خپل وای چې واده نو بس و دې کله تلاش په شل نه خیمنز دی وشته وزیرستان نه تاسو سوت وزیرستان نه تا کړي کمنټس پته نه شي ابل هم واده لیکلی د واده دپاره بسینې پوهې پوهې پوه شو بزرګان یې بس کدا دوا قبول شو د نن سبا زمانه بزرګان یې تاسو ته تاسو ډېر ارمان دی نو بس ارسی غم مکو الله مو خوشاله لره مننه خوشاله اوسې اور امیر خان امیر خان
کلا با رازی پشاور تا بدق دواگان کو کون پشاور بچ خو من در گره وای پشاور کی کو پشاور کی بتانگی چلی دی اغه وخت کی دیر اغه لیدی او کور او نن سبا میٹرو پکی گرزی سپین اوڑے خبر ہے جس سپین اوڑے لتا میں ٹانگی سم میں منڈا والا وہ کلا پکی کینی ما بس منڈا والا تو کوئی کو کرو پر میں تینا کوسا کو سم منڈا میں کو بے کو خاطر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سم خيستا اخكاري بدا طول دا فلتر بابا كمال دنو وعدكم دي كان عبلو اي ديم لگا جي وعد بس مرد وعد بس مرد تو لگا جي وعد بس مرد خام نو بسم الله جان مونږ ګوري بچنه بسم الله جان ملک اخو یو ملک هم دی مواله دا غنه بل ابلی جزه دا مردان نه موسم غه نو بس مردانانو علم خوشاله سره مړه مټي خورا ولا کو کنه وتا مردان یارا پیړې خورولی وای خبره تا کوم مولا خو یارا مردان هغه دومره مشهور پیړې پیړې یا پیړې هغه ریاست ورکه کنه یارا پس کومه کړي قسم په خدای جی مړه خلی خبر دی پوش غره ریاض برو راضی کسو غواړي چې مو دا نمبر راکا ایریاد نمبر در کوما او واتس اپ نمبر یې مرکو ولا شم دته ته وګي چې ګیم رالیږي چې ګیم رالی او دو تنا نو خورا وړي دي ان شاء الله ایریاد سم لاو شي وي او مونږ هغه به ویډیو جوړو چې کله راشي که تاسو کولای شي کسو شر علي تاسو کولای شي کو په ویډیو کې ځان شریک وي او ګیم رالیږي په ویډیو کې رښتیا ځان شریکول غواړي او تاسو ګیفت لیدل غواړي په یورپ کې نو تاسو یورپ غو یورپ خپل ګیفت لګل عمران سره مینا کو امیر سره مینا ابل وای چې واده څه زندگی جوړیږي نو ته غریب خو کس دا زندگی دا ډېر جدید کاغه پیغام دا څنګه زندگی په مخ کې بچی دی کال بعد لوس په کال کې دوه ځله لاړ شو ممړه تنګي نا غا چې زرا له مکلی نا خبره چې کله نه راولو په خدای دار کې بوټان نه خو خیر نه ناسو و چې ما خو زړه تنګ دی نو دغه قسی وی والله چې کلی نه بل راغلی نه جړه بده دل د بیا تنګي چیر واپس کلی ته لاړ شمه ابل چې نه دا کمنس خو نه وایم دا کمنس نه وایم کړي پس غم را باندې بیا دی هدي ولا کړه سم شي ګوره ها سلام څنګه یې نو ابل وی چې ډیر خو نو هاي هاي نو هم چې دې ها عظمت کچېلې کړي دا غلطی لیکل دا مس څنګه دی مطلب دا دا ودانه بغیر زندگی ډیره مشکله ده دا خبره اوه مشکله ده ته دا پاتاشته چې وته څه زندگی ډیره سخت ده وته ونه کو درو وې دې خپل دې سم مه په خدای چې ونه جاړو کنه دې دې په خپل دې کولې پوي شو یو استاد باندې خوان شته نو بس واده کې دا خوان ده وګره غریب دا خوان ده ناشته په کمره کې وده شو وده وی کنه بس ویخ ناشته یوازې کوټه لگا چې دیره کې ناشته وعلیکم السلام او خلک لګ لګ وده کیږي السلام علیکم اوله کده ساډی کیږي دا ګوتما مالا راکا کوم ګوتما ګوتما تاسو ما پچاوانی وج نه چې دا ګوتما تاسو نه درک تر زما او ډیره خسته ګوتما زما وعده ته براشي الا واده ده کله کله دی واده در رواني ما کله کله ما کسل چې دیږي کې ولا ورجه ما چاچ کوړه یو سي الله چې در زما کله کله دی واده کله دی کله روجي نه باندې خو کلی کې به ما غوري د ودونو مې پزړ دومره ارمان دي کنه و کالو شول کنه چې واده مې پستر ګونه یې لیدې بغیر د خپل نه بغیر د خپل نه واده پستر ګونه یې لیدې زه خو یو زه خپل وینم نور یو نه وینم چې غالي خپل وینم نو چې دا چا مو ادی کنه اوس د کلی کې مو ماته وینا ونه خاص ویل اسر وای چې زما واده راشه نو برو درته و چې په کوم تاریخ ته او کله ده نو زه خو روجې نه پات روان صحیح وای نو بیا ان شاء الله او خانجی وای چې هاي او باب کا دا غپی جن دا شیخ دا شیخ کوم مومن هغه ولا کنه بیت پس یو کنه دا بس خا ذاکر وای چې کال کرو نو بس الکا دا خو خ شه ده خ شه ده پتنه چو دا خ شه ده صبر او انتظار می خام بس اشیرو نه مرا صبر نه خبره دلی دا صبر نور نکی
شعیب خان وای چې اس کوم دی سلام را لګلې خای مو زه دا ولید ما دی چې ها فرید وای چې سلام زړګون وعليكم السلام هلکه دا مالټو سیزن روان دی مانا باز مال تیل تا دیری دی مال تیل خواه تیرا پیرا پا ماروڑ نویس دا سواب آمیر چی وادا اوکی نو لخ لخ باشی ولی زو اس خواه ولی اس بگی تی چلی خواه وی چی مونتا نوی نو خبر دا سدا تا تو پا خودی که ما چی کم ایرادا کرده دا کنا پیشو بم نخبری دا ما وادا که با پیشو بم نیاو ری تا سلی وادیا ما او بے کرانا دے ہوئی وی زما وعدہ بدی سی بس لکہ مولیاں مجھے کہ میں وہ دے کرانا یا خبر برم دا چھ زما روران جکم دے ٹول مولیاں دے رورا الگ دیر میں او خاندل کنا بس چلا خان دے اور کا عمران غورنگ کا خارن کچھ خی اور دا خدا جمی موسم کی خو عامر نہ جاڑی د سجاری زاز منګه زړه نه یو ته خبرې نه دي ټول جړم چې زې پجاړه شه پوښه چې ټول پجاړه شه ګور په جمی کو خوچې دې سړې نواد کړي خپوي خبره نواد کړي دې زیات خپوي خبره ده مونږ ما چې مونږ چې پجاړه شو کنه واده کړي په خپل یاړیا واده خو خشه ده یاره واده خشه ده دا وکسه مسافرې کنه خوشی دې خو چې بس پکړی باندې خپل ملک باندې خوښته کاروبار یو بس پروتې خوښته نو بس مزه کوي نو د دې خپل خون افغانستان خو افغانستان دی نو بس دا څه چل کنه چې واده ډیر خون کوي او لیکن اسلامي طریقه دا او نکاح کول بیا مچم سوال دی لایک در سره شیر کوي او پیج لایک کوي فالو کوي او لایو در سره شیر کړه ایو جاړی لکه چې د دم واده نکی دا نه ونه شو څنګه مې په ځان کې طاهر تنها له ونه له ونه دی خو مکمل ختم دی نو مکمل په ټلیفون ولا لا له ونه او تنها بیخي خراب دی دی خو شکیل خان ته سلام نو وعلیکم السلام چې شکیل خان څوک دی او عمر دا کومه با بنا وانا استر زه په دې چی دی کړو ها خا کال پلیز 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 نو زمون واده دې دو هفته پس وای وای بس انډوانس کې هغه خبره وی جو وای بس الله دې انډوانس کې درته مبارک شي واده او الله دې په خیر خیریتو کې او الله دې الله دې په باران واده کې باران کړه نه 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 خستا دا واګانی ورته کوي اځه غټي ورې ټول له بخې کو باران بکی چالو شي کنه او الله دې بس په خیر خیریت سره وادو کا او زمونږ دغه بدر سړي دې دا واګانی او انډوانس کې درته هپی هپی انډوانس کې درته واده مبارک شه سلام علیکم برو وعلیکم السلام دا ولوان تا ویدہ جنے ہو گورا غا چے نا جنا کی ڈیری دی جنا کو کمین جنا کو نہ نہ پاتی کی تا ہو تک نہ پاتی جنا کو نہ نہ پاتی وے شکر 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 خان ها په جرمنی کې شاکر خان دی نو بس پته نشته چې مونږ کولی دوه سلام به ورولې بلال احمد وی سلام او شکیل خان سلام دا څوک دی یار شکیل خان شکیل خان تاسو څنګه یې برو نو بس مونږ خو یو او عمران خان څنګه یې نو بس غم خیر سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے پلیز برو ریپلی را کا چیز پو وزٹ درشم ورک پرمنٹ ویزا یار دا سعودي غونډه ته ډېر نشته یار چې ته راشې ولته تا ته کار ویزا ولایي ته چې په ویزا ویزا باندې راشې کنه ولته په پټ شي او وزیل به وکي او بیا به د امیر غونډه انتظار کوي چې کله کاغذونه راشي بس بیا ګرځم مزه کا ابلی یا میرا وطن کا کم ما وزن خو کم ده یارا زه کو عمران او څه څنګه عمران تا وکړه او ما ته غزه سم خپل پهلوان خسته کار دا وکړه تش تش ناشته تش اړو کې خالق کاری
خا بل وی افریقی جینے ورتا وګرا وا وا افریقا دو غلی را ما ور دی افریقی جینے کی نی لی دی نه دی کنا تاسو لی دی نه دی او داغي وال تاسو نه لی دی وای کو سم په څه مې څه پړای یو بل کم کم یو بل درا بل اوف اوف قسم چا سړول چا غم کمنٹ ولې دا کمنٹ ولې ټول درو وای راشه ریشا وایم بل خان دی وعده کې باران کا امیر خو پاکستان ته یو ځل هم نه دی راغلی که نه عمران نه دی راغلی که درجي که نه یې درجي که نه سجاد غوندې کار چې درجي دی به پنځه کاله بیا هلته بیا نه راځي تاسو ما وینئ کله کله بچي وشو هغه په ګرځېدو شي بیا به دی راځي ځان له لېړه اخله ما په قرآن هلته شي نه خرڅو ما چپسه مشومان خالی روزی آوری کاکا نشتا نا مشومان مونگ مشومان دومره پوی دی ای وطا دانا پی انگلیش کی خبری کئی باشوی دومره تکڑا دی ماشاءاللہ مخص خالی چی وطاوی هم چو گورا چی سو گورا چی وطاوی چی نشتا دی ترم تلی واپس ظالمہ دا سلام جواب را کنا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکات خزای ملګرو مونږ دلته دا لایف بندو ټیک ټاک ته لګ زو هلته لګ لایف رازو او ټیک ټاک تاسو زما نه فالو کوئ او نه زما پیج تاسو نه مولا وای چې سلام و علیکم السلام افتخار سر کې سلام علیکم لایک کوئ نه فالو کوئ ما ته جواب راکا راکوا یار سلام نو علیکم سلام دل بهران وای خاک ور برجان دی برجان خا ملګرو دې حساب دی کنه چې یو خو زمانوم واخل کنه حسین والا والا نو حسین نام واخله حسین تاره بیروم دا کمنٹ کیا زمانو واخله حسین نه تا نام یار ته په ټیک ټاک باندې یو میسج وکا کنا و زمانو واخله غصه یو ته کی میسج وکا زبر الله پاغي ویډیو جوړه کبو بیا شیر کړه خپل پیج نه پوی جو خپل فیس بک نه شیر کړه ها حسن افرید وای چې هاي او بل وای چې عامر ګړډ با کلا پخای ګړډ خو مس پوخ کراغون ته عثمان امان عمر خچن بوینتلو لاړه مخه خستا نور کپڑے مو اچو ا سلام رو علیکم سلام خان خانو ملګرو مونږ دل تلے بندو مونږ زو ټیک ټاک تا ال تلے افتراشی خان بچا مورنر نه سلام نو علیکم السلام او بس مننه خوشاله اوسه یو کارو کی چې پیج می لایک کی فالو خډیر دی خو لایکم کی زما پیج ور سره نو ډیر ډیر مننه او بل لایف پورې مونږ له عمر را کی اجازه زه زما لګ ټیک ټاک نه لایو را زما ټیک ټاک طرف ته راشي هلته به لایو را شو او که چاته زما د ټیک ټاک ایډی نه معلومه نو عمران جان که څوک ریاض سره میلاوېدل غواړي نو موږ سره په مسنجر باندې راشي که څوک ریاض سره میلاوېدل غواړي او یا امیر لسه ګفټ روړی نو امیر سره رابطو کوي هغه به درته ګفټ نه خو رانه الله